بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نن چې زمونږ کم ټاپک دی هغه په فوټوشاپ کې فلټر. په فلټر کې مونږه لاس فلټر، اکسټریکټ، لیکویفای او فلټر فلټرن میکر دې ځګنې پورې مونږ څه شکل یو کار کړو. او دې نه علاوه ارټیس، بلر، برش سټروک، ډیزارټ، نایس، پکسیلیټ، مختلف قسم کې زمونږ سره نور آپشن دي. نو تاسو دې ځګنې باندې ډبل کلیک وکړئ. لکه مثلا زه یو تصویر روچتول غواړم، مثال کې طور باندې زوم چیرې دا تصویر دی زما سره، دا تصویر سایز به لږ زه څه شی کم غټ کم د کنټرول پلس په مدد باندې تصویر زموږ سره لږ ویزیبل صحیح نه دی، تصویر کوالټي خرابه ده. او تاسو به لاړ شئ فلټر ته. په فلټر کې اوسپدې جګړې کې ورکلي چیرې ته تصویر، یعنې دا زموږ سره یو قسم له افیکټس دي چې تصویر به ته څنګه افیکټ کوي. لکه که ته اوس ویې چې کلر فینسل، نو چې په دې باندې کله تاسو کلیک وکړئ دلته خیال وکړئ زموږ سره کلر فینسل په دې باندې رالی. اوس دا د دې جګړې نه تاسو سیوا کولی ام شئ، خیال کوئ تاسو ته په تصویر کې به ستاسو سره چینجز برته پکې ښکاري، یعنی چې څنګه تاسو کول غواړئ هغسې ستاسو سره تصویر څه شی کیږي تاسو افیکټ کولی شئ. نو دا زموږ سره د فلټر هغه خصوصیات دي چې د آرټسټ په ذریعه کینس کلر پینسل یا د دې نه علاوه ډرای برش د دې په ذریعه باندې ته کولی شئ. یعنی تاسو ته خیال کوئ زموږ سره به تصویر سایز څه شی کیږي هغه به زموږ سره افیکټ کیږي. د دې نه علاوه بل دی زموږ سره لږ صفحه تصویر راواخلم شیره زموږ سره ښه صحیح ویزیبل وي. لکه اوس مثال کې طور باندې زه وایم چیره دا د حنیف الله تصویر به راواخلم، دې ته اوس خیال کوئ. د دې نه علاوه زه فلټر ته لاړم. فلټر کې بیا دې ځای کې دا تاسو په خپله تاسو څه شی کوي یو قسم لا ټرای پرې وکړئ. لکه پلیټ نایف دی وګورئ دلته زموږ سره تصویر په ډسپلی باندې ښکاري. دې جګړې باندې تاسو کلیک وکړئ چې تصویر موږ ته لږ صحیح په نظر باندې راځي. ګوره دا زموږ سره تصویر د دې په وجه باندې څه شی کیږي افیکټ کیږي، یعنی چې تاسو پکې څنګه څه قسم افیکټ پیدا کول غواړئ او تصویر ستاسو سره د دې جګړې نه افیکټ کیږي. د دې نه علاوه بل دی بلر. اوس بلر خصوصیت زموږ سره دا دي لکه اوس مثال کې طور باندې زه وایم چې ګیسین بلر، ګیسین بلر چې کله ته واخلي نو په دې جګړې کې تاسو خیال کوئ په دې باندې ما کلیک وکړو او د کلیک نه وروسته خیال کوئ زموږ سره تصویر څه شی کیږي بلر کیږي. مرا یا په ځینې ټیم کې ستاسو سره یو کار دی یا یو دغه د سره سره دی نو تاسو به څه چل وکړئ. لاول به د دې تصویر انتخاب وکړئ. لکه مثلا زه وایم شیره زما سره دا تصویر دی، دا تصویر چې کوم بیکګراوند دی هغه ما څه شی کړو سلیکټ مې کړو. چې کله ما د تصویر بیکګراوند سلیکټ کړو دې کې زموږ سره ملټي کلرس پکې دي ځکه په اسانه نه سلیکټ کیږي. لاړم سلیکټ او په سلیکټ کې لاړم انورس ته، بیا لاړم فلټر ته، په فلټر کې لاړم بلر ته، په بلر کې لاړم ګیسین بلر ته. اوس دې خصوصیت زموږ سره څه دي؟ دې خصوصیت زموږ سره دا دي شیره ته ویې چې زه دا شاته بیکګراوند چینج کول غواړم. نو زګوره ته دې ځګنې لکه سړي ته یا ونې یا چې شی کو خیلم کلی تصویر یې صفای او یخته شاته چې کومه علاقه وي هغه زموږ سره څه شی بلري. خیال کوئ ګوره زموږ سره به اوس زموږ سره تصویر بلر کیږي. کو تاسو چرته د دې انورس بیرته واخلئ. لکه اوس مثلا زه وایم چې یاره لاړم افیکټ او په افیکټ کې مې انورس کلیک کړو، فلټر، په فلټر کې بلر او ګیسین بلر، او بیا مې دا دلته سلیکټ کړو. او دلته اوس خیال کوئ تاسو زموږ سره به د تصویر نه چې کوم شاته بیکګراوند دی هغه به دې ځګن کې زموږ سره څه شی کیږي اوسو چینج کیږي. سوچ هم دی ورته. نو ګوره د دې په وجه باندې زموږ سره د تصویر چې کوم هغه شاته بیکګراوند دی لکه یا ونې ولاړې دي یا نور مختلف قسم کې داسې یو ځای دی چې ستا زړه نه غواړي ته ووایې چې یاره زما سره هغه شاته بیکګراوند پاتې شي. نو تاسو به تصویر سلیکټ کړئ، سلیکټ ته به لاړ شئ، په سلیکټ کې به بیا انورس ته لاړ شئ، او بیا به تاسو چې کله دغلته لاړئ نو بیا فلټر ته لاړ شئ، په فلټر کې بلر او په بلر کې بیا ګیسین، او بیا به دې جګړې د تصویر سایز کم کوي. او په دې جګړې کې چې د څومره پکسل تاسو ورکول غواړئ کو په خپله پکسل ورکول غواړئ او کنه دا د دې جګړې نتیجې پورې ټریک کوئ نو ستاسو سره به دا بیکګراوند څه شی کیږي. لکه دلته تاسو خیال کوئ بیکګراوند زموږ سره څه شی کیږي چینج کیږي. نو دا زموږ سره څه شی شو فلټر شو. بیا د دغه نه علاوه بل زموږ سره برش سټروک دی. لکه اوس مثلا ته ویې چې را ډارک سټروک پرې راولم. نو تاسو خیال کوئ ګوره دې جګړې کې خیال وکړئ زموږ سره تصویر څه شی کیږي ډارک سټروک کیږي. چې تاسو څنګه کول غواړئ تصویر هغسې زموږ سره پکې ګوره سپینوالی پکې پیدا کیږي، سپینوالی پکې ختمیږي. سوچ هم دی ورته. نو دا زموږ سره څه شی شو بل یو افیکټ شو. د دې نه علاوه ډسټارټ شو.
دیوانه تاسو کلیک وکړئ ګوره زموږ سره به په تصویر کې مختلف قسم کې خیالو کې دلته زموږ سره دا بل قسم تصویر کې افیکټ وشو نو تاسو په دې باندې فریک ټیکلی ورک وکړئ دا چې یو افیکټ نه دی دوه نه دی درې نه دی یو یو په تاسو سوشل کوئ په خپل اپ یو قسم لا افلای کوي چې څه مسله و تاسو ته نو بالکل منګا حاضر یو هر ټایم کې نو دا زمونږ سره چې شی دی د دې جګړې نه واخله تر دې جګړې پورې دا ټوټلي زمونږ سره چې شی دی افیکټس دي چېرې تصویر کله ستاسو ته به څنګه افیکټ کول غواړي چې ته چېرې زه په تصویر کې چې شی وکړم افیکټ کوم لکه په تاسو خیال کړی یا فیسبوک له سړی تصویر ورکوي یا بل ځای له تصویر ورکوي هغه تصویر څه عجیب او غریب قسم کې چینجز یې پکې کړي نو هغه د دې افیکټ نه پکې تاسو چینجز کولای شئ یعنی تصویر چې څه قسم تاسو لکه دلته خیال کوئ کنه چې کله زه دا د یو ځای نه بل ځای ته معمولي غونته کې مومنټم ورکوم نو زموږ سره شیشه کیږي د تصویر چې کوم بیکګراوند دی ګوره هغه زموږ سره شیشه کیږي چینج کیږي خو دا ماوس انورس سلیکشن کړی دی که چېرته زه دا د تصویر سلیکشن وکړم نو زموږ سره به بیا چې شی کیږي دا تصویر به زموږ سره افیکټ کیږي اوس زموږ سره صرف بیکګراوند افیکټ کیږي او په هغه دوران کې بیا زموږ سره ټوټلي تصویر شی کیږي افیکټ کیږي نو د نن ورځې پورې به دا کار زموږ ستاسو کافي ان شاء الله تاسو به په کور کې پریکټس یې وکړئ کوم څه مسله وه نو ان شاء الله موږ تابعدار یو او تاسو به مطمئن کوو ان شاء الله نو د نن د ورځې لپاره به دا کار کافي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ